وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، زمارونو ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ترتا رسول الله مبارك يومون سخول دي ما دا غیغ الفاظ تاسو مخکې واورو. دغې مونځ ته زموږ علما صلاتي تسبیح وای، او دا یې خپل تره ته حضرت عباس رضی الله عنه ته یو ډالۍ ورکړې ده، او ډېر په محبت او په مینه یې ورکړې. او چې کله رسول الله مبارک دې خپل تره ته هم دا ډالۍ ورکوي، نو په ډېر عجیبه الفاظو ورکوي. او ته فرمایلی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی یا عباس، اے عباسا، یا عما، اے زماتر، الا اعطوی کا، تا تا یو یو ڈالے ندر کو، یو شے ندر کو، تا شوق پیدا کی، الا امنحو کا، الا احبو کا، تا یو تحفہ ندر کو، تا یو هدیه و یو بهترین شی د فایده نه درکوم. الا افعل بک عشر خصال، تا باندې هغه مونځ نه کوم چې هغې کې لس لس تسبیحات ویلې کېږي. اذا انت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك، که دا کار دې وکړه الله به دې ګناه وبخي. اوله و اخره، لومبی به مو بخي، وسری به مو بخي. قدیمه و حدیثه، زړه و نوی، خطأه و عمده، که په غلطۍ د نشي وي، که په قصد کړي، صغیره و کبیره، که وړی که غټی، سره و علانیته، دا ګناه که پټه ده او که ښکاره ده. عشر خصال، بعضې علما تقدیر کړي چې تکفر عشر خصال، لس ګناهونه به ختم کړي. یا دا د مخکې نه بدل دی، دا لس لس په هر یو ځای کې دي، یو ځای کې پنځلس، اکثریت د لسو دي. ان تصلي اربع رکعات، سلور رکعات مونځ به وکړي. ښه، دا حدیث په دې معنی لږ ځان پوه کړي، سلور رکعات مونځ به وکړي، دا به د نفلو نیت وتړي. دا به کم وخت کې کوي دا سلور رکعات، چې کم وخت کې نفل جایز وي، صرف پنځو وختونو کې به نه کوي. پنځه کم دي، یو چې نور راخیږي، یو دا چې نور په صدر ودرېږي، لکه دې وخت کې تقریبا په کم دولسو نه والا، لس منټه دولس منټه د پاسه دولسو پورې زوال چې وته وي. یو چې نور کله پریوزي، درې، یو د نور خطو، نور په سر ودرېدل، او د نور پریوته، درې ټیمونه خدا شو. او یو د سار د مانځه نه پس به نه کوي، او د مازدیګر نه مانځه پس به نه کوي. دا د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه مذهب دی، ګورې. ښه، نورو مذاهبو کې پکې لږ اختلاف شته دی، دا زموږ مسلک دی. د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه د سار د مانځه نه پس، او د مازدیګر د مانځه نه پس به هم نه کوي. سلور رکاتو نفلو نیت بس وتړي، که پکې دا راځي چې صلات تسبیح کوما که نه پړه کې. اصل نیت د انسان د زړه دی، چړه کې راولي بس دا کافي. د رسول الله مبارک چې څومره نیتونه کړي د زړه یې کړي، خو زموږ د عوام د زړه نیت کې هغه استحضار نه شي کولی، نو موږ ځکه ورته د خولې نیت وایو. بس سلور نفل صلات تسبیح دي ورسره ووي، هم موقع دي ورسره ونوي، هم پروا نشته. عام نفل چې سړی کوي، نو ته به څه کوې؟ اول به سبحانك اللهم وبحمدك، دا به وې. بیا به اعوذ بالله بسم الله وې. بیا به سورت فاتحه وې، الحمد شریف. بیا به ورپسې سورت وې. نو بیا به څوکې، بیا به داسې وکړې چې فاذا فرغت من القراءة في اول رکعت، چې لومبی رکعت کې د قرات نه فارغ شې، وانت قائم وتولاي، نو قلت داسې به وې چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 15 مرة، پنځلس کرته به دا په ولاړه وې. دا جدا طریقه ده. عباس ته چې ښي دا درته مخکې وې، هغه اسانه راته بیا ښي. قرات نه پس په ولاړه به څو کرته وایو؟ پنځلس کرته. ګوره سبحان الله باندې الله ډېر خوشحالېږي، الله د هر عیب نه پاک دی. الحمد لله چې څومره ښکلې صفتونه دي، الله له مناسب دي. لا اله الا الله، خدای سره بل شریک نشته، معبود بر حق او الله دی. الله اکبر، الله ډېر لوی دی، ډېره ښکلې معنا ورکوي. دا به وې پنځلس کرته، چې پنځلس یې ده وي د رکوع تلو نه مخکې، د قرات نه پس. بیا به څه کېږي؟ ثم ترکع، ترکعون خیر دی ویلی شي، ثم ترکع، بیا به رکوع کې وتقولها،
او دا به اوه وان تراکعون چه ترکو کی لسکرت به اوه ترکو للال چه رکو کی لسکرت. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا رکو سبحان ربی العظیم تسبیحات که نموه خیر دی خو خیر دی اغا و سر اوایا که اغا دی مخی وی که اغا رسو خو بهتر دا فقهاوی چه اغا مخی وایا ذكر هذا الركوخ قلت سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم أول قصيب دع الأسكرة توايا ثم ترفع رأسك من الركوع بهذا الركوع نصر قورتك فتقولها عشرا نلس بيوايا سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد أغينا بس بالأسكرة توايا ثم تهوي ساجدا فتقولها وأنت ساجد عشرا يا سجدي للعرش سجدك لسوايا لا ولد سجديك قل تسبيحات وايا سبحان ربي الأعلى يا بلس دوي ثم تسجد ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها عشرا يا بسرد سجدين بورتك جلسة وتوي نلسكر تبوي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ثم تسجد فتقولها عشرا دوما سجدك بلسوي سبحان ربي الأعلى چوه نلس بوه ثم ترفع رأسك نبيا بسر پورتك فدي طريقة كده دي كده لنبی رکات كي ده دوام سجدين پورتش ننیغ بنو درگي لك بكيه نه فدوام رکات فلنبی رکات كي ده دوام سجدين چه پورتش نیغ بنو درگي لك بكيه نه نلس کرتا بوه فذلك خمسو 75 في كل ركعة بهر ركعات كي بينزاو ياشو تفعل ذلك في أربع ركعات سلور ركعات كذاوكا إن استطعت أن تصليها في كل يوم مرة فافعل بك طاقت برد روزانا وروزانيكا كورا روزانيكا أو فافعل فإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة أو كروزانيكا نشكول نفتكي أو ذلكا بل رسول الله مبارک دافتی اس بور پا دے جمعہ لفظ استعمال کلا نو علماء لکی دے لفظ ندا معلومی کی جمعہ روز دیرہ بہتر شوا فَإِن لَمْ تَفْحَلْ قَدْ جُمَكِمْ نَشِكُولِ افْتَكِ فَفِي كُلِّ شَهْرٍ مَرَّةً نُمْيَاشْكِ يَوْدَلُكَ فَإِن لَمْ تَفْحَلْ او قداسِ دِمْ نَشِكُولِ مِيَاشْكِمْ نَشِكُولِ فَفِي كُلِّ سَنَةٍ مَرَّةً كَالْكِ يَوْدَلُكَ فإن لم تفعل او قداسِ دِمْ نَشِكُولِ فَفِي عُمْرِكَ مَرَّةً نُفَأُمَرْكِ يَوْدَلُكَ دا حدیث پا ابو داود شریف کے دے اب علماء لکی کہ دا ثابت حدیث دے کہ یہ راوی دی موسیٰ ابن عبدالعزیز لیکن دا غا متعلق علماء لکی دی احیاء ابن معین نسائی علامہ زرکشی چہ غا مضبوط راوی دی سقہ دے ضعیف ندے حدیث صحیح دے بہر کے بعض علماء دا حسن دا مرتبے وطوی فضائلو کے دے دا حدیث نو فضائلو کے کمزور حدیث میں نو پاگی علماء عمل کی و حسن و تا اکثر علماء ویلیدی و صحیح و تا علماء ویلیدی در انو سنگشو دا طریقہ چی دا ما تاسو تکموی دا سبحانک اللہم بوی او بیا با سورت فاتحہ و سورت بوی نو پینزل لس کرتا با دا رکو نو مخ کی پا ولاروی یاد بشی بیا لس با رکو کی لس چی رکو نو پورتا شی سو شو لکا پینزل لس با رکو کی سو شو پینزیش شو بیا چی لس قومی تا پاس لس باوی سو شو پینزی دیر شو بیا پلومبی سجده که لس پینزی سلویخ شو در دوارو سجدو پا میانس که لس پینزی پانزوز شو دویم سجده که لس پینزی شپیت شو او بیا چی سجده نا پاس نو ادریگی بنا لک بکینی نو پینزی لس باوی نو سو شو پینزاویا دا عباس رضی اللہ عنہ تا دا طریقہ ترمیدی کم دا قصی حدیث دی لیکن کم چی دا عبداللہ ابن مبارک پر روایت تے نو آغا بل شان تیرے اسنگا دے ادادی چی سبحانک اللہم اوے نو پینزل لس باوے عام زمو علماء دا خی سبحانک اللہم چی اوے نسو باوے پینزل لس باوے ٹھیک شو نو بیا پا ولالا دا قرات نپس بلس ہوئے نسو شو شمیرہ رکو نمخ کے پینزی شو نو رکو کے لس نو پینزی دیر شو نو رکو نا چے پاس لس نو پینزی دیر شو ٹھیک دی پینزی سلویخ شو نو رنبی سجدہ کے لس نو پینزی پانزو نو سجدی نا چے پور تشے لس پینزی شپیتا نو پا دویم سجدہ کے لس نو پینزی آوے فرق سشو فرق دا دے چے آگے کرا دویم سجدی نا پور تشے نو لس پاوے دل تا آغا لس دا قرات نا پس زیل رالل اغا لس کم زیل رالل دا
د قرات نه پس او د قرات نه مخ کې په لومبه طریقه کې پینځل لسو هغه پینځل لس درکات لومبي سر لره ده ستاخو خرج څنګه دی خو خیا غکوا درې سو پوره کیږي او کته د قرات نه مخ کې وې نو په لومبي دل سبحانك اللهم نه پس وې په دویم رکعت کې سبحانك اللهم ضرورت نشتا نو فاتحین بسم الله نه مخ کې به وې دریم رکعت کې سبحانك اللهم وې لا خدا کو نو ویم پروا نشتا نو بیا به د قرات نه مخ کې وې پینځل لس تلورم کې بیا پینځل لس د قرات نه مخ کې او شمیره به څنګه نو د شمیره لپاره سو بلاس کې تسبیح ګرځي نه ضرورت نشتا بخپل شمیره لیکيږي چې تا لاس تړلی په سینه باندې یو ګوتې له زور ورکاو کنه یو ګوتې له زور ورکاو بیا بلې لا بیا بلې لا بیا بلې لا بیا بلې اخیر لاس پینځو ګوتو له زور بیا بل لا پاسانه شو او که لاس دې اویزان دي لکه قومه کې چې سړی پاسي نو دا لاس دې پتونانو سره ولګاوه او یو ګوتې له زور ورکاوه یو ګوتې له او که په سجدې په ځمکه پراته دي یا په رکو کې په کنډو پراته دي نو خیر دې په یو ګوتې له زور ورکاوه فقها وایي وایي که یو ځای کې دې هیر شو انسان دی لکه په اول کې دې پنځل لس هیر شو نو ورپسې چې کم ځای دی د لسو نو هلته پنځل لس دا ووایه لس هغه ووایه او د رکوع تسبیحات مخکې ووایه او ورپسې بیا دا ووایه که د رکوع د نه هیرم شو پروا نشته او که انسان دې مونځ کې خطا شو سجده سهوې کوله نه کې بنوي ذکر هغه سجدو د صحوه کې بنوي ذکر رسول الله مبارک درې سوه ویلې دي بیا را درې سوه نه تعداد زیاتېږي نو دا صلات تسبیح ما په روژه کې تاسو ته ولې ذکر کړ ما بل او درته ویلې دي چې په روژه کې د صلات تسبیح وکړه دومره ثواب دی شو لکه د روژې نه بغیر چې دی او یا کړه ته صلات تسبیح کړي نو دا صلات تسبیح طریقه ده که بیا هم د چانا طریقه خطا شوه نو په خپل جمعات کې د خپل امام صاحب نه د خپل عالم صاحب نه دا طریقه زده کړه که لومبه طریقه را تو خلو که دوی مده کسی اختلاف مل ره خپل عالم صاحب نه برای تسبیح طریقه زده که او پده که خیر انشاءاللہ العزیز عمل بکو اللہ دی مونگلا توفیق لکی